اوس چې تاسو هندو سي او خپل مذهب هندو مذهب بودھ مذهب او سکھ مذهب ته راشئ الک لټینا دا یو افغاني کنجره ده د اسلام ډیر توهین کړی دی او دا پکې وی چې مسلمانان جنکۍ دي هندو مذهب ته راشي ته ولګوه ویډیو چې څه وایي هغه خویندې چې خپل کور ته بیرته راسي ها. او په پښتو کې وایي چې یار نه هندو زه مسلمان یم د یار دپاره د رمسال جارو کومه اوس چې تاسو هندو سي او خپل مذهب هندو مذهب بودھ مذهب او سکھ مذهب ته راشئ د هندوستان ځوانانو زلمیانو سره واده وکړئ نو تاسو ته به په هند کې هم د هند نېشنالټي درکړي او هم به هلته تاسو یو پرامنه او یو باوقاره یو باحیا ژوند کولی ښه اوس زما هم یو خبره واوره ته نمک حرام اولاده الله دې تا ته هدایت وکړي کو هدایت نه نو الله دې تباہ و برباده کا آمین لټین آمین کنجرې ناموسې زه یو خبره کومه چې تا په هندو مذهب کې د غوا د متیازو نه علاوه نور څه زده کړو چې ته راځې او زمونږ خویندو میندو ته وایي چې هندو مذهب ته راشئ او بودھ مذهب ته راشئ ته نمک حرامه بې غیرته او زیناکاره ښځی ستا په مخ کې نور نشته د سپي اولاد یې د یهودیانو نه پیدا یې یا کنجرې ستا نسل ورک شه موږ ته دې الله داسې نشنالټي نه میلاوي چې په هغې کې سړی د اسلام نه خارج شي افغانستان ټول ښه مخلوق دی خو چې ته پکې د هندو نه پیدا شوي که نه ستا په مور باندې هندو بره ښکته شوی چې ته یې ترې راوړې او پاتې شوه د واده خبره کنجرې بې غیرتې ناموسې د نمک حرام اولاد یې ته ماته دا ووایه چې تا په هندوانو کې څوک په ځان واچول که تا په ځان څوک اچولي نو بیا موږ ته خبرې کوه بې غیرتې زما رونو ټول افغانستان نه یادوم په دې کې زما ښه فینس دي په دې کې ښه مسلمانان دي خو دا کنجره پکې د کوم ځای نه راغلي ده ملګرو په خبره خفه نه شئ خو دا د اسلام نه خلاف خبره وه ځکه په دې پسې ما ویډیو رخ کړه نو ډېره مننه شکریه د ویډیو د کتلو او د شیر کولو